الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات وجوابات ودي مبارك السلسلة كي دا الله بتوفيق سرا نن زمنگا يوصل دريسل ويختم ناس تاو نشسته پدي كي اولاني سوال دا يورور کرده ده چه دا تعجود و دا منزا یا دا شپی دا منزا وخ دا کل نشورو کی دا سوال اکثر دا عوام رونه و خوانده کی علاکه مسئله واضحه ده چې کله بسره زن پوکی پاروی جبه که چه کل اللیل ویلشی اللیل ویلشی ده مطلب ده شپا او شپا معلومه او واضحه و معروف خبره ده چه ده ده نور پا دوبیدو سره شروع کی ده شپی ده منز چی ده دیت قیام اللیل ویلے کی دشپی ودرے دا یعنی منزک کی دشپی ودرے دا یا اللہ تا ودرے دا قیام اللیل یعنی تعلق دشپی سر دے او شپ شروع کی گی دا نور دڑو بیدو سر خدا قیام اللیل چی دا کم مبارک نصوص را گلی دی قرآن و حدیث کی او قرآن کی پیم تیزی ورکڑے شوی دا حدیث کی پیم تیزی ورکڑے شوی دا دغه قیام اللیل شروع کیږي د ماسخوتن د منځنه بعد د سحر د راختو پورې، یعنی صحیح ده چې شپه خو د نور د ډوبېدو نه بعد شروع کیږي، خو قیام اللیل په باره کې چې کوم فضایل راغلي دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې لمونځ کو نو هغه د ماسخوتن د منځنه بعد شروع کیږي د سحر د راختو پورې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د قرآن نازل شوی دی او غت الله دویلو یا ایوها المزمل قوم اللیل الا قلیلا دشپی ودریگا اللہ تا مگر لگ برخا نیمشپا ودریگا دا نیمین کموا منور شب سوا نیمشپا ودریگا یا دا نیمین کموا دریم ایسا منسکوا یا دوی سی دشپی منز کوا خو اللہ تا ودرے گا. اس کم رب چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دے منز ویلی دی چی تا دا منز کوا دشپی نو آغا رب مدق پیغمبر دے آیتونو دا وضاحت تا پر را لے گلے دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دے وضاحت پا خپل فعل سرکڑے فعل مطلب یعنی پا خپل آگا کار کڑے دی داگه نمک تا پتاو لگه دا چی وقت دا دی قیام دا دشپی چی دا کل شروع کی حدیث کی رازی مشهور حدیث تا دا عیشه رضی اللہ عنها پسی بخاری سی مسلم کی دا اگه وی وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ما بین ان یفرغ من صلاة العشاء الى الفجر کان یصلی فی ما بین ان یفرغ من صلاة العشاء الى الفجر 11 رکعہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با چی کل دا مسخوتن دا منزن بعد مسخوتن منزن و فارغ شو دا دگا وقت نوالا دا فجر پوری سحر در خطو پوری با یهول سرکات موز کو و دا خوازیح روایت تی چی دا قیام اللیل وقت دا کم زین شروع کی مسخوتن دا منزن بعد دا کم وقت پوری دا سحر در خطو پوری هان دا واضح خبر دا دان بیا واضح دا چی غور تیم اگر بیا چی سمرے تا لیٹ کے سہر تا نیجدی چی سمرے وخی دا دیر غور دے تاجودو دا پارا اگر که ما سوتن دا منزن بعد والا سہر راکتو پر تا ہر ٹیم تاجود کولیش خو غور ٹیم اگر دے سہر منزن تا نیجدی ٹیم دے وجہ دادا چی حدیث کی دا رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا شپی پا آخر نی برخا کے کل چی درم ایسا پاتی شی اللہ سبحانہ وتعالی دنیا اسمان ترا کزی او داوی چی سوک سغواری چی زول ورکم سوک بخن غواری چی وی بخم نو دیتیم که چی سڑه تاجودو کی دا دیر غوره دا
داغ نور وختونو نه اگر که جایز هر وخت بل مسله بعض رونه اگوی دا خبر کهی چه یعنی من طول شپ ویخیو بیا من تاجود کولی شو کنه دا خبر یاده کهی چه تاجود دا پار دا شرط نده چه تب او دکی گو بیا برا پاسی لکه اس من داوی چه ما سوتن منزن بعدم تاجود دا شپی منس کی قیام اللیل که رازی کنه دا شپی منسو نو تاجود منزی و سلیو کو عفون دا ما سوتن منزی و کو بیا بسی دا شپی منس کی دا خود دا شیخو نده دا شپی دا خوب دا شرط نده دا تاجود دا پارا چه لازم بس لیو دا کیگی او بیا با دیر پاسی تاجود بکی بعضو فقهاو چه دا خبر زکر کردی دا وی دی دا پار زکر کردی دا وی غور دادی چه دشی او بیا رپاسی ویگی ایکی فایده دایی چه کل سلی خوبو که او رپاسی نو توجه برابری با دی منزکی یو سلی طولش پا ویخته او دی تاجود که اندل خوب ورزی استلی آغشان دا توجه برابر نی پا دی تاجودو که لگسنگ چه دا آغا کسی کم چه او دا شوی دا بیارا پاسی دلید نو حاصل دا خبری دا شو چه دا تاجودو یا دا شپی دا منزه وقت شروع کی دا ماسوتن دا منزه نباد والا دا سهر دا خطو پول او غور وقتی دا شپی آخرنی برخه دا او غور طریقه داده چه او دا شی او رپاسی و بیوی که دا غوره طریقه دا غوره چی من گوی مطلب دا که دیسی ونه که نابلم جایز دا چه وصله دا سر خوب ونه که او دا شپی تاجود که دام جایز دی والله اعلم دا ارو سوال کرده چیز یو حاجت را ترا پیخ شوی دا گی دا پارا دا استخاری منس کو ما سوال داره چی دا استخاری دا منس پا آگا وقتونو که کی گی کم وقتونو که چی دا منزن من را گلی دا الجواب آغا وقتون آغا خو معروف تی او مسلمانانو تا معلوم دی چی دا سحر دا منزن بعد والا دا نور دا راختو پوری او دا روچتی دو پوری یعنی تقریبا چی نور رو خیجی رسی دا لسو نا پینزل اسمنت پوری دا دی وقت پوری منز دا دی نمان را گلی دی درشن کل چی نور دا اسمان پا منز بندیش او دا زائل که دو پوری چی کل دا نور روان شد و بیدو طرف تا دا وقت پوری منزل من را گلید او دریم وقت دی دا منزگر دا منزل بادوال نور دو بیدو پوری خدایه دا که دا دری وقتون چی دی پا دی که نفلی اگر مطلق نوافل چی کم دی دا گینا من را گلید چی دا گیسا سبب نی لکه ایس وجه نی سنگا لکه او سڑه سار منزل باد جماعت که نسته او ایراش اسم جماعت که نیسی میو سلو رکات منز باوکم دا اوزده نفلی منز که او سوجه نیشتی سوجه نیشتی؟ ایس وجه نیشتی تا منه دا راجح قول داده والله اعلم دا دلائلو پرناکی چه آغا نفلی منز چه دا غی سببی آغا پا دی وقتونو که کول جایز دی لکه مثال تا جماعت ترانه نو تی دا دو رکات منز که اولی زکه چه حدیث بسی بخاری سی مسلم که دا اذا فلا يجلس حتى يصلي ركعتين تاسو کې چې څوک جمعه ته ننوځي هغه وخت پورې دې نه کېني چې څوک پورې دوه رکعت موز نه کړي کوم پیغمبر چې هغه درې وختونو کې منع کړی د مانځل نو مکه پیغمبر وایي چې جمعه ته کلم نه ننوځي دوه رکعت موز وکړي نو سړی د ماښام د مانځل نه مخکې جمعه ته راغی دوه رکعت وکړي کنه وکړي نو ورته نفل نه دي سبب دی بارك الله فيك او سبب یې څه دی جمعه ته را ننوځي سببی سے دے جمعات ترانا ہوتا لگا گورا دے توافی و سڑیو کو بھائی بسا دو رکھاتا موسکے حدیث کی در عزی امام احمد روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنو عبد مناف خاندان تدوی او چکل دے کابی چابی ورکڑا وی لا تمنعو احدا طاف بی هذا البیت وصلا اس سوک بنمنا کوئی کسوک تواف کئی دے دی کور یا منز کی حس وقت بے نمنا کوئی من لیل او نهار کاغا دا شپی وقت یو کاغا دو رسی گروی که دا شپی وقت دو رسی سوک با دا منظر نمنا کوئی نو سیو سلی توافو کو بیا بسی دا دو رکاتا کئی ما زگر منظر بای تواف ختم کو دا دو رکاتا کئی دا نفلی منز دے خو کولی شیزا که چی سببی دے یا سهر منظر با دی توافو کو نور لنی را ختلو دا دو رکاتا کئی دغشن کسوف منسی دے دا نور چکل تورش نور چکل تورش نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی کل جتا سوئی نی چی نور تورشی اسپومی نو منزو کئی
اگر دو رکعت به کول غواړي چې لګي ځان مسائل او کیفیت مونږ ذکر کړي. اوس مازیګر مانځه نه بعد کوسوش نو ته به دا مونځ کې ځکه چې د هغې سبب شته. سبب یې څه دی؟ د نور تورې ده، د وجه ده. که نو هر هغه نفلي مونځ چې د هغې سبب وي هغه په دې دغه وختونو کې هم کولی شي، کوم وختونو کې چې د نفلي مانځه نه من راغلی ده. که کوم مونځ به پکې نه کې هغه نفلي مونځ چې سبب یې نه وي. اس یو سړی وي راشه مازدیګر نه بعد دومره اوږد وخت دی ماښامه پورې زه به کې یو څو رکعته ځان له کوم وای نه نشي کولی دې ځای کې من راغلی ده. خو که سبب وي بیا کولی شي، هېڅ خبره نه. لکه یو سړی اودس وکړو، اودس پسې مستحب طریقه څه ده؟ دوه رکعته کول. او دی وزیره دوه رکعته کوم، کولی شي که نشي کولی؟ ولې؟ سبب یې دی، یعنی دې اراده نه ده چې د ځان راشه نفلي مونځ کوم نه. اخو دا اودس وکړو، هلته په اودس پسې دوه رکعته کول مستحب دي، نو دا نفلي مونځ دی کولی شي. راځو اوس د استخاري دې مسلې سوال داری چې د استخاره په هغه مونځونو کې ده او که نه چې سبب یې دی یا نه. نو دې کې د علماو اختلاف دی. بعض علما وایي د استخاري مونځ دا نشي کولی، بعض وایي کولی شي. خو تحقیقي قول هغه دا دی که چېرته د استخاره د دسې کار دپاره کې چې د هغې وخت نه روان دی او هغې ته ضرورت دی، که اوس دې ونه کړه نو دا موقع ته نه ځي، نو بیا په هغه وختونو کې هم کولی شي، کوم وختونو کې چې د نفلي مانځنه منه راغلی ده. او که چېرته داسې وي لکه وخت یې پراخه دی او څه دا لازم نه ده چې اوس یې تکیه. لکه یو سړی دی د کاروباري را دی ده، یا مثال کې واده کوي، ګوري زړه نه مطمئن کېږي او زنانه ته او راشه استخاره وکړم، نو دا واده یا د کاروبار د ځنه تښتي. نو موږ وایو صبر وکړه چې کله دغه وخت ختم شي، کوم وختونو کې چې من راغلی د مانځه نه، بیا استخاره وکړه. اوس یو سړی د مازدیګر مانځه نه بعد به سفر وشي، اچانک سفر راغی، دې استخاره کوي چې د سفر کې به خیر یو که نه به وي، مونځ کولی شي؟ ولې؟ وخت روان دی او دا کار دغه ټیم کې راپېښ شو. خو که داسې خبرې چې هغه وخت غواړي او هېڅ خبر نه کلیټ شي، نو بیا د استخارې مونځ دا په هغه وختونو کې مه کوه، کوم وختونو کې چې د نفلي مانځنه منه راغلی ده. والله اعلم. ها دا ورو سوال کړی دی، وي د اودس ماتي په ځای کې یا باتروم کې خبرې کول جایز دي او کنه؟ دا یاده کوي باتروم کې او د اودس ماتي په ځای کې خبرې کول دا په دوه قسمه دي، یا د دې دوه حالات دي. اولنی حال دا دی چې یو انسان د قضای حاجت په دوران کې خبرې کوي، لکه قضای حاجت کوي او د هغې په دوران کې خبرې کوي، نو په دې باندې خو د اهل علم و اتفاق دی چې دا خبرې مکروه دي. د څلورو مذهبونو په دې باندې اتفاق دی، دا فقهي مذاهب چې دي، ځکه چې دا مناسب نه دي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم منم کړی ده چې دوه کسان ناسې او دسماته کې او د یو بل سره خبرې کوي، الا استثنایي حالات په دې کې څه دي؟ مواضع الضروره ورته ویل کېږي، د ضرورت ځایونه. لکه یو سړی دی او دسماتې کوي، یو ځای کې ناسته او دسماتې کوي، او یو ړونې ولیدو چې هغه کندې ته ولیدو والی دی، دې ټیم کې په ده باندې واجب دي چې دی خبره وکړي که نه؟ ولې واجب دي؟ چې دا سړی د تاوان او نقصان نه بچ شي، چې جواب راکوو ښه ډاډه جواب راکوو. او که غلطي نو زه به درته وایم چې صحیح ده، دومره غټ علما تاسو نه یي چې لکه ستاسو هتک به وشي. زه به درته وایم چې جواب دې څه دی، غلط دی، نو ستا په علم کې اضافه وشي. او چې جواب راکړې ډاډه به شي. دا طریقه الحمدلله زما په دې درسونو او بیانونو کې، او دا ما د
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احادیث دا سلفونا بازو دا وی دا طریقہ وا چے یو حوار کول دا شاگر سرا یا سوال کول یا تپوس دی سرا دیری فائدی نیو غٹا فائدہ پا کی دی چی دی سرا اوری دن کے ڈاڑش خبر کولیش او زمان دا پختانا دا غریبانان دومر لری ساتلے شوی دی مسئلے نا یای زان لری ساتلے لکا لازم دا باز خلق چرا پاسی طول جاخب مولیانو روا چی مولیانو دا چل کرے نوری تاکی عقل نو لکا یوازی مولیان ملامت کولوم نا انصافی دا اس کے مولا ما لری ساتی دا دیسی کار نا چی ما تا بکی فائدین ولی ما تا پتہ نیشی دی کار کی زمان فائدہ دا دنیاوی کارونی که خوچا دا اونیوی چی ارز بس پوشوی نه وار سڑے منڈوی لیگی فائدہ دی که دوشی چی سڑے زڑا ورش خبر کولیش اس که یو دیر پاسو چی ارز دی حالاتو را تخبرو که چی دی پاکستان که دا اوٹونا با سوک گٹی او سوک با بیلینو تی با دوم روگ تقریرو که چی دیماغ بدل شرشم کی یو غربولی و بل غربولی و آغا ملک و اجلاس شوی دو پا آغا ملک و تا دا ملکون مدل طول را وائلی تا با جده و سر ناسو خبیو تا دو آیا چی دی ملگرو تا صرف دوم روی جر منزه احتمام کئی نو دی با دسی زور شروع کی و یو طرف تا با گوری و بل طرف لکا حیاء پا آغا خبرو که پکار وزا که چی پایی که تاتیا پیسر درو گوی دل تا خبر دا اللہ دا دین دا تالا پی اللہ سواب در کیو عبادت تی تا تا دانے چانے دی ویلی چی تا قرآن ختم کدی خلکو تا یا حدیثونا بیان کو یا یو غٹی غٹی شرح شورو کا صرف تا تا دوی چی دی ملگرو تا پا سادب پختو کی نصیتو کی چی دا منزے احتمام کو دی دانی شوی ویلی دا چرت دا جذبو ہونے چیز دا کارو کا او سڑے پا آگا کار کی مخی کی گی چرا آگا کار سرے سی شوق جذبی چی شوق او جذبی دینی بغیر اول خود اللہ توفیق دے دا دی کم شک نیشت خدای دا کی لگینا بعد چی جذبہ و شوق دینو دا کی دی نیشی جی تا دی نیز دا کی بلکہ دنیا ہم نیشی از دا کولا اولی دا خلق کوئی نو پلانے مڑا دے مزدوری نیشی کولا شوقی نیشتی ہوئی شوق نو دقشن دا دینم یو شوقی چی سوکی ازدکی او شوقی جذبت دت اللہ خیل نو خیر دا جواب را کوئی اگر کسی اگر که غلطی او ستان پیس آقا سطوری نکمی گی کم چیلی حکومت آقا کسام تلگی دی جدن سطور کم شو دکی جواب غلط ورک تا مجلس تی دا علم دلتم دقشن ای جی سڑے نی پوها او بیاسی شی پوشی او که طول پوها رازی نو بیروان خبر دسته ده خبر خودی ده پاری چی استاز شاگردانو تا پا دین انسی چی اگه شاگرد نی پوها کل استازم پوش دمی ادک ده شاگردانو پا دی خبرو ترو که پا دی سوالاتو که استاز ده پارم لوی فائده پرتی کل استاز پا غلطهی گره که شاگردی او دستی خبر بیان کی جلاغو تا ذهن بیالارش کنا خبر میں غلط تھا نیو سڑے دے آگا او دسماتی تنا استے او یوڑون کسی اولی دے جاگا کندی تولی دو آلے دبانی واجب دی چی دے آگا تا آوازو کی یا یو سڑے دے لکا چاہتا سا نقصان ملاوی گی دے بل صدرہ سوائی دلہ سے ضروری خبر ہوگی یا یو سڑے دے او دسماتی تنا استے سوک دے کور دروازو ہوئی چی سوک شتی سوک نیشتی سوک چگے ہوئی اندلا پکار چی جواب برکی نو دا خو آغا زیشو آغا حال شو چی سڑے او دسماتی دوران کی خبرو ان دیتیم کی خبری کول ندی پکار اصل دا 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 اللہ یا دول اخو خبت تر دا خو بلکل نہیں دا دویم حال دا دا چی سڑے دا دسماتی پوزی کی ناس تے خو دسماتی نکی نو دیتیم کی اس خبر ندا چی سڑے خبری ہوکی اللہ دا دا دین دی ڈڑا ہوکی چی اللہ دی نہیں دی چی رازے مناسب نرے چلتا سڑے اللہ یاد کی نور کا ہر قسم خبر کی دی کسی دلیل شریعت نرے خوالے چی دلتا خبری حرامی دی درشان دا باز عوام داوی وی دا چاردان پا وقت کی با
خبری نه کی دا بی دلیل خبره ده د غسل په دوران کې چاردام په دوران کې خبرې د جایز دي او نه کول غوره دي په نه کولو کې فایده دا ده چې د سړي توجه د عبادت ته صحیح هغه برابر او چې کله سړی خبرې کوي لکه چې سړی چاردام کېږي خبرې په کې هم کوي نو بیا کېدی شي چې د ده په دې اودس کې څه کمی راشي کېدی شي نو چې دا یې رشتي نو بیا ښه ده چې خبرې پرېږدي خو که وی کې نو ګناهګاریږي نه والله اعلم خا دا یو سوال کړی دی چې یو کس راته دا حدیث بیانو چې پیغمبر ویلی دی چې زه په خپله روزه کې په دې خپل قبر کې ژوندی یم او چې څوک په ما درود وایي زه یې اورم نو دې څه حدیث دی الجواب دا نن سبا اسانه طریقه راوتې ده چې بس لیکې ولیکه او لاندې پسې ولیکې حدیث شریف او زمونږ پښتنو ته خو چې د سور مخې ته کړو د دوی کار دی مخکې رسول یو پیغام ته بغیر تحقیق مخکې رسول غواړي زمونږ پښتنو ته یې ور واچوو دا داسې قوم نه لري چې دا به تپوس وکړي چې لکه دا څنګه که هغه دنیاوي امور دی او که هغه دیني دی دا څنګه ولې نه دی دله مخکې څوک خبر نشر کوي ها یو دا مشهوره شوې ده بس د علي رضی الله عنه وینا تاسو ولیدي دا ډېر نشر کیږي یعنی څه خبرې لاندې ورته لیکلی وي حضرت علي رضی الله عنه فرمایا پښتو کې د علي رضی الله عنه وینا په هغه پسې هم څه څه تپلي دي او د هغې یو وجه دا ده چې یعنې د شیعګان روافظ دوی خو ډېر ډېر څه پدې خپل دین کې بلکې د هغوی ټول دین چې د هغه ډکه اصلي دي خو هغه سنیان چې هغوی د خپل دین نه دي خبر هغوی د هغوی خبرې رالې او مخکې نشر کوي او دته دا پته هم نه چې زه څه نشر کوم هر څه چې نشر کوئ که دنیاوي او که دیني ښه پوره تحقیق کوئ او بیا چې دیني ابو بکر صدیق رضی الله عنه به وي ګوره څوک دی ابو بکر صدیق وی کم اسمان به مال سورې راکي او کم ځمکه به مال زی راکي چې زه ووایم هغه څه د الله په کتاب باندې چې هغه پای کې نه کم اسمان به وي ما پټ کي کم ځمکه به مال زی راکي د الله نه ما څوک پټ کي چې زه جوړ کم په الله باندې هغه څه چې هغه الله نه ویلي دغه شان پیغمبر باندې په عام سړي دي دروغ جوړ کړو دا هم ګناه ده د دروغ خبر دي نشر کړو دا هم ګناه ده چې بیا د دروغو نسبت دین ته وکړي دا به ګناه نه نو حدیث شریف ته ځي اول حدیث شریف وګوره چې حدیث حدیث دی او که نه دی دا حدیث چې کوم دی رور ذکر کړی چې وایي چې پیغمبر وایي چې زه ژوندی یم او اورم درود چې څوک یې وایي دا د حدیثونو د کتابونو چې څومره پراته دي په دې سره دا نشته که دته چې ته معلوم یو موږ ته دې وښي ها دا خصیح حدیثونو کې راغلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې چې کله څوک درود ووایي الله یې ورته رسوي څنګه یې ورته رسوي د امام ابو داود یو حدیث راوړی دی ابو هریره رضی الله عنه وایي وما من احد يسلم علي الا رد الله علي روحي کله چې څوک په ما باندې سلام او درود وایي الله په ما باندې الله زما روح را واپس کی حتى ارد عليه السلام چې زه د سلام جواب ورکړم دی حدیث نه دوه خبرې ثابتې شوې یوه پیغمبر مړ لکه ژوند دی څه دلیل چې مړ دی وایي الله دا روح را واپس کی نو څنګه بیا د پیغمبر وایي چې زه په قبر کې ژوندی یم چې څوک درود وایي زه اورم دویمه دا خبره الله یې ورته رسوي که الله یې نه رسوي نو پیغمبر یې نشي اورېدی څه دلیل دی نه ابل حدیث کې دی خو دې کې نه دې کې څه دلیل دی چې الله ورته دا وراوري ستاسو ذهن ډېر کمزور دی دې حدیث کې سری ما ته د حدیث یو پیر وایي ترجمه ما چې اوس د حدیث وایي څه وو نو دیکھ اس کا دلیل کم ذکر ہے چا اللہ و تورا ہو رہے اللہ و تدا روح واپس کی اس طرح ذہن کم ذکر ہے کہ اللہ و تدا روح روح نرہ واپس کی اگر ہو رہے دیش نیشہ ہو رہے دی یہ حدیث کی دیسے رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا جمعی پورس پاما بنی درود دیروائی
ستاسو دا درود الله ما ته پیش کوي. صحابه کرامو یا رسول الله زمونږ دا درود سن الله تاسو ته پیش کوي، تاسو خو به خاوري شوي. ناغه وتي ان الله عز وجل حرم على الارض اجساد الانبياء، الله حرم کړي په ځمکه باندې د پیغمبرانو د جسدونه، د پیغمبر بدن نه خاوري کی. یو حدیث کې داسې راځي چې داسې ملائک دي هغه په دې الله پیدا کړي دي لدی چې څوک درود او سلام ووایي هغوی رسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم. خلاصه د خبرو هغه دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قبر کې دنیوي ژوند په اعتبار سره هغه مړ دی، وفات یعنی داسې نه دی ژوندی څنګه چې موږ ژوندي یو. که ژوندی دی نو په کوم ژوند ژوندی دی؟ برزخ. ښه، د برزخ په ژوند باندې خو هر سړی ژوندی دی که نه؟ یعنی څوک چې مړ شوی دی برزخ کې نه دی؟ او کافران هغه هم برزخ کې دي، هغوی هم د برزخ ژوند تېری کوي. پیغمبر که ژوندی څوک داسې وایي چې د برزخ په ژوند کې ژوندی دی دا خو واضحه، دا خو ټول موږ منو. دنیاوی چې کوم ژوند دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ختم شوی دی. نو څنګه پیغمبر ته دا واپس کیږي د سلام او درود او څنګه هغه جواب ورکوي؟ او دا دیسې کې دوه خبرې یادې کړې. یوه چې قرآن او حدیث راورسي څنګه موږ به نه کي غاړه به ږدي د الله او د الله پیغمبر خبرې ته. نو دویمه، آیا د برزخ ژوندي سي دی لکه څنګه چې دنیا دی؟ نو ته څنګه د برزخ ژوند قیاس کوې په خپل ژوند باندې چې څنګه زما او ستا د ژوند په دنیا کې دا یو بل ژوند دی، برزخ کې دا بل ژوند دی، آخرت کې دا بل ژوند دی. ته به دا ژوندونه په یو بل نه قیاس کوې. لکه اوس یو سړی دا ووایي چیرې دا څنګه په آخرت کې چې سړی به یعنی حدیث کې راځي چې څوک جنت ته لاړ شي د ده به یعنی دا ګندګي به د ده د بدن نه وځي، دا ډکې میچازي تشې میچازي. څنګه ته څنګه په دې وایې ځکه چې ته د آخرت ژوند هغه ته قیاس کوې په کوم ژوند؟ د دنیا په ژوند. دې ځکه ته خطا شوې، ستا د غلطۍ بنیادي وجه هغه دا ده. او که چېرته ته دا ویلې چې د آخرت ځان لوی ژوند دی نو بیا به دا اشکال ستا زړه ته نه راتلو که نه زما د خبره غلطه ده. د برزخ ځان لوی ژوند دی، کیفیت د هغه ژوند چاته معلوم دی؟ الله تعالی نو موت په کې دومره خبره کولې شومه چې ته خبرې پیغمبر راته سویری دی مونږ وایو، الله راته سویری مونږ هغه نه اخوا مونږ خبره نشو کولای. ځکه زه بار بار تاسو ته وایم او څو درسونه کې ویلي چې برزخ باره کې دوه قسمه خلک خبرې کولای شي. نه یو چې الله ولا خبر ورکړي، دوه قسمه خلک دي. یو هغه سړی د برزخ ژوند باره کې خبره کولای شي چې الله ته وحی کړي، هغه پیغمبران دي. دویم یو سړی برزخ ته لاړ شي، برزخ ویني او بیا دنیا ته راشي او بیا خلکو ته بیانوي، دی خبر ورکولی شي. خو داسې کیدای شي پیرانو میرانو کې ګوره خلک راځي واپس نه راځي. دغو کې یو راګیر کړي نو ته پوښتې وکړي چې د برزخ څه کیسه ده. باقاعده به د نږدې وخته پورې اوس هم په ډېرو علاقو کې چې بعضو وختونو کې به د زنانو د کورونه صفا کول وي د مړي راځي که نه داسې نه وه. دا وایي پلانې مړی به راځي او پلانې به راځي او هغه به راځي او بیا دا بس پکې ده ووایي چې دا مړو د روحونه چې د په دې قبرونو له پاسه راشي. اوس د دغو دا قیصه کې کښېنه هغه جدا خبره ځکه چې هغوی خو چې څه ووایي. خو قرآن او حدیث کې دا نشتي چې مړی واپس راشي یا روح واپس دنیا ته راشي، دا نشتي. صرف یو پیر روح دنیا ته راځي کله؟ نه نه، خو دې دنیا زه دنیا تلو نه بعد خو دې دنیا ته راغی. بارک الله فيك چې کله دنه روح واغستې سوالاتو جواباتو دپاره بس د هغې نه اخوا بیا دا نشتي چې روح واپس راغلی ده. ځکه چې یا به روح په علیینو کې بره جنتیانو دپاره او یا به روح په کوم ځای کې سجین کې چې دا د جهنمیانو جیل دی. دا نشي کېدی چې روح دې دنیا ته واپس راشي.
دا د کوسلی دی د قبر پرستو او د دې تصوف والا او سبحان الله یعنی د دې خلکو دا خبرې چې وګورو د مشرکان دي دا لکه یو خو هغه مشرک دی چې ځان ته مسلمان وي یو مشرک دی یو هغه دی چې بنیادي غیر مذهبه لکه هندوان او د هندوان هم دا عقیده ده هندوان دا وایي چې هر سړی چې مړ شي د ده د روح واپس دنیا ته وپیرې راځي نو یې کله د سپي په شکل کې رالی کله د انسان په شکل کې راغی هر شکل کې چې راغی خو څو پیرې واپس راځي اووه پیرې واپس راځي او دلته دوی هم وایي روح واپس راځي ښه د هغوی هغه پنډیتانو منډیتانو ته چې وګورو د هغوی قیسې ته دلته د پیران میرانو دې قیسو ته چې وګورې دا ګمراهان چې کمی نو چې څو پورې د ته ویلي نه چې دا د مسلمانانو هغه پیر دی او دا د هندوانو هغه پنډیت دی نو ته پکې فرق نهشي کولی کنه کېږي پکې فرق کیدی شي کې دغه دغه نه معلوم کې دغه هغه ملټي رنګي جامې هغوی اچولي خو بس پیران پکې موږ لیدلي چې هغوی جامې هم دقه استعمالوي دقه رنګ والی استعمالوي نو الله یې زموږ په حال باندې رحم وکړي روح واپس دنیا ته راځي نه راځي چې یو پیر لاړه بیا لاړه بس ښه دا یو روح سوال کړی دی چې موږ د انګریزانو په ملکونو کې اوسېږو نو بعض ملګری کوشش کوي چې د هغوی د دې دینی کتابونو مطالعه وکړي لکه د تورات زبور انجیل د دې مطالعه وکړي نو بعضې منع کوي چې دا کار ناروا دی او وایي موږ دا کار دې دپاره کوو چې ځان پرې پوه کړو نو وایي دا کار صحیح دی او که نه د دې نه مخکې چې زه جواب درکړم چې دا کار صحیح دی او که نه دا خبره یاده کړه چې تورات انجیل زبور نور چې څومره آسماني کتابونه به یې ټولو باندې زموږ ایمان دي سوره بقره کې واضح الله ویلی پیغمبره ای مؤمنانو دوی ته ووایي چې زموږ ایمان دی په هغه څه باندې ما انزل الینا و ما انزل الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط زمنګ ایمان دې پاګه سچې کم منګ ترګری دې زمنګ ایمان دې پاګه آسماني کتابونو چې پوخانو پیغمبرانو باندې نازل شوی دي زمنګ به ټولو باندې ایمان دې تورات زبور انجیل او نور آسماني کتابونه کوم ته نمونه معلومي او کنه او دا دلیل نه خد حقانيت ته زمنګ د دین چې موږ دا غوی نه منکر نه یو او غوی زمنګ دا نه مني حالکه دا غوی په کتابونو کې زمنګ د دې کتاب د قران کریم تذکره راغلی او د پیغمبر ذکر پکې دی مشکل دا دی چې دغه کتابونه دسې پاتې شوي نه دي څنګه چې نازل شوي لکه اوس زموږ د قرآن کریم دی د دې د حفاظت ذمهداري چا اخیستې ده الله اخیستې ده نو هغه موږ ته ښکاره دی چې سره پاسه څوارلس سوه کاله وشي او قرآن هغه شان تر و تازه هغه پروت دی چا کې مجال نشي چې دې ګوتې ووایي او که چا پکې ګوتې ووایي زموږ ماشومانان اگر والا والا چی قرآن نے یاد کری اگر پی مرد کے ویدہ زیر غلط ہوئے اللہ دی کتاب دا حفاظت او دا حدیثون دا حفاظت زماری اگر است او دا خبر اللہ قرآن کی کڑی دا چی دوی پا دی کتابونو کی تحریف کڑی دا یعنی اللہ ویلی چی دا یہودو دا نصاراو دا بد صفت بین شوئے دے چی دوی تحریف کرده ده پا کتاب که فویلو للذین اکتبون لکتاب بی ایدیهم ثم یقولون هذا من عند الله دی ظالمانو با اللہ وی وی دا ظالمان پا خپلو لسونو لکلو کی بیا وی دا اللہ دا طرف ندی لیشترو بهی ثمنا قلیلا دا دنیا دا گتلو دا پار دوی دا کار که نو دینا واضح شوا چی دغا کتابون دیسی ندی پاتی شوی سنگ چی نازل شوی دی نو دا دو نقطه توسی آده که اولنی نقطه سره چې زمونږ په دې ټولو باندې ایمان دی نو دویمه نقطه دا ده چې دا کتابونه دسې پاتې شوي نه دي لکه څنګه چې وو او دا پخپله دوی مني د یهودو نصاراو مولیان علما دا خبره پخپله مني وایي زمونږ د کتابونو کې تحریفات شوي دي هم د دې دلاسه چې دې کې تحریف شوی دی او حق د باطل سره پکې ګډوډ شوی دی من راغلی د بعضو روایتونو کې لکه امام احمد یو روایت راوړی دی جابر رضی الله عنه وایي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه
یو پیر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی او د ځان سره سپانی را وړی وی د اهل کتابونه یعنی سپانی وی چې پای کې د غوی کتابونو باره کې لیکل شي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې لوستل شروع کړو چې یا رسول الله دی کې دادی دادی فغضب پیغمبر صلی الله علیه وسلم غصه شو وی د خطاب زوی په شک کې سر زما دی پا اللہ قسمی ما دیسی سپین او صفا او پڑقیدون کے دین راولے دیکھنا چی دا غینا اخوا بید چانا تپوس تا زورت نیشتی دا دوی نا دا اسی ببارکی تپوس مکوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دوی با دا تا حق بیان کی تاسو بوئی جی کیدیشی دروغ دینو حق تا بسو ہوئی دروغ بوئی او کیدیشی باطل دا تا بیان کی او تاسو ورتسو ہوئی حق ورتو ہوئی وی پا اللہ می دی قسمی عمرت آخو دی تورات یو سو پانی را وڑی دی که موسیٰ علیہ السلام جون دیوے نو زمان تابیداری بے و دیزی که من حرالا یو دا خبر بلا تورات و انجیل کی چی کم حق دے اس منگ تا خدا پتہ نیشتی چی جاکی چی اگوی عرصہ سکڑی دی گڑ وڈ کڑی دی دیکی چی کم حق دے اوشتی پا کی حق آیا دغه حق موږ ته په قرآن کې او په حدیث کې نه ملوي یعنی داسې څه شتي چې قرآن کې نشتي حدیث کې نشتي چې موږ هغوی ته واپس شو اولم یکفیهم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیه الله وی ولې دوی دپاره دا نه ده کافي چې ما یو کتاب در لیږلی دی دوی ته لوستلی کیږي دا زموږ دپاره نه یې کافي کافي دی کنه ځکه عبدالله بن عباس وایي په صحیح بخاري کې دا روایت ته ګوره عبداللہ بن عباس دا اثر دے وی کیف تسألون اہل الكتاب عن شیئن وکتابکم الذي انزل على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدث تاسو دا اہل کتابون سنگ تب اوسونا کوئی کم کتاب چستاسو با پیغمبر بانی را غلی دا خود ترو تازہ کتاب دے لہو بڑا شویم ندے وقت پیم ندے تیر شوی تحریف پا کم ندے را غلی نسو زورت تیتاسو آل تزی او دغه اهل کتابو بدلو کتاب الله وغیرو او دا الله کتابونه بدل کړی دي پکې تبدیلی راوستي ده وکتبو بیدیهم الكتاب هغوی خو بخپلو لاسونو پکې لیکل کړی دي عبدالله بن عباس غوسه و چې ولې تپوسونه کوئ ها چې د دوی په دې کتابونو کې حق هم دی او باطل هم دی نو اوس به څه کوو یاده کوي دا درته یو قاعده ښیم قانون دا اہل کتابو یا دا نورو مذہبونو والا کتابو نکتا دا دی مطالعہ دا بدو قسم خلق بکی دریمی نیشتی یو عوام مسلمانان چی دا غوی سر علم نیشتی یا کمزور مومنان دی کم روایتونو کی چی من راگلی دا دیسی قسم خلقو دا پارتی یا کمو علمو چی منہ کری دا داخلہ کی منہ کری عامی دا غصر علم نشتی کی دیشی دے پا دی کتاب کے آغا سوینی چی دے پا خپل دین کی پشک کیش اولی پشک کیشو نا پوہ دے چاکی دے سر خپل دومرا رسوخ نشتی پا عقیدہ کی مضبوط ندے پا علم کی مضبوط ندے نگڑ ورشو دا قسم خلق عوام مسلمانان دوی لندی جائز چی دا اہل کتابو کتابون مطالعہ کی دویم قسم خلق چی مطالعہ بکے اگا اہل علم چی پا علم کی مضبوط تی دا دید پارے گوری چی بیا پا دوی باندی حجت قائم کی مناظرہ و سرو کی ورتووی چی ستاسو کتاب کی خم دائی دی ستاسو کتاب کی خم دائی دی پلانیزی کی پلانیزی کی لیکن ان سبب کی مشہور اگا ڈاکٹر زاکر نائک صاحب جی ہن دوی دا پارا جائز دی بلکہ کل با دوی لازم دی جی دا ہو گوری او پا دی کہ مشہور علماء و کتابون لکلی لکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم اللہ و کتاب لکل دے الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح باقی چا بانی رد کردے چاچی دا عیسیٰ علیہ السلام دین بدل کردے نوچی رد پکے خو لازم دا ہوئی کتابون ہے دا ہوئی کتابون ہے کتل امام ابن القیم امام ابن حزم قرطبی سے رحمہم اللہ دے ٹولو کتابون لکلی او دا غوی دا کتابون نے پا غوی بانی رد کرے نو دا علم خواندان
اغوی د دغه کتابونو مطالعه کولی شي؟ کولی شي. عام مسلمانان د دغه کتابونو مطالعه به نه کوي. اوس دلته یو سوال پته شته، زړه ته به راغلی که نه به یو یخ به یې اوده به یې، دا ماته پته نشته. خو یو سوال زړه ته راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته عمر ولې منع کوه؟ عمر بن خطاب رضی الله عنه خو مضبوط ایمان والا. نو جواب د هغې داری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه ټیم ژوندی دی. نامناسب دی چې ته دا کتاب ګورې. پیغمبر شتي په خپله بله که څه خبرې ته ضرورت راغی، هیڅ ضرورت نشي چې د هغوی کتابونو ته واپس کېږي. دا پیغمبر دی نه، هغه ته وحی کېږي. تپوس یې وکړ یو مسلې چې یا رسول الله، دوی په دین کې دا څه وه، دا څه قصه وه، څه نه وه، موږ بې پوه که؟ هغه به دې بې پوه کېږي. پوه شوې که نه؟ اوس چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نشتی او موږ سره قرآن او حدیث دي، کنو قرآن او حدیث باندې پوه او د علم خاوندان اکه دغه تپوسونه کوي یا بحث کوي یا لټون کوي د دغه کتابونو د خبرو، نو د دې لپاره کې چې امت ته فایده میلاو شي. عام مسلمانانو ته به دې کې څه فایده ده؟ عام مسلمانان د کتابونو ولې ګوري؟ څه ضرورت ورته شته؟ نشته. تاسو ښه په ارام د الله شکر ادا کوي، خپل عبادات کوي. الله داسې سړي پیدا کړي دي چې هغوی د دین په دیس په دې لګیا دي، څوکۍ کوي په مورچو کې پرته وي، تاسو ته خبر هم نه وي. او ځکه د عباس عوام مړه مولیان او علما او داسې ده، داسې دا ورته لږ داسې کمزوري ښکاري. ته وایه ته د علماو د شان نه خبر نه، داسې ډاډه نه سي چې زموږ دین حق دی او زموږ قرآن او حدیث حق دی او حق دی. او که په دې باندې چا سره اعتراض وکړو، اعتراض کوونکي خوشتي بیا به هم عقه کسانو ته واپس کېږي، کوم سړي چې الله یې دین د حفاظت لپاره پیدا کړي. پای باندې لکه ټول علما دغه کې دي. بعض علما د اهل بدع رد کوي چې د قرآن او حدیث کې څوک ګوتې ونه وایي، څوک په مذهبي سطح باندې لګیا دي دفاع کوي. لکه دغه ملګري زمونږ دغه علما چې کوم بهر ملکونو کې لګیا دي او د دې یهودو نصارو سره مناظرې کوي او د دوی سره خبرې اترې کوي. ابلوز مې د پنجاب یو عالم دی، سلفي عالم دی، هغه یو مناظره کړې ده پاکستان کې د یو کریسچن سره چې پادری دی. هغه مناظره بیا هغه راولېږله ما ته واټس اپ باندې، هغه عالم. نو هغه ما کتل نو 9 ګنټې مناظره شوې ده. او سبحان الله اخره کې هغه بیا هغه پادری دا ووایي چې ما سره وخت نشتی، زه ډېر مصروف یم، ګنې ما به دا خبرې اوږدې کړې وي. نور وار پار یې د هغه نه خطا کړې، وار پار دا چې دې چې د الله د توفیق نه بعد دا علما نه وی او دا سړي نه وی کنه، نو تا به دې پادری څه جواب کړ؟ 9 ګنټې هغه دی ګیا ده سر اور څه ورته راوړي داسې ورته مخې ته کړي وي. ستاسو کتابونه دي هم د دې کتابونو نه ثابتوم چې زموږ د پیغمبر په حق دی. د دغه کتابونو نه ثابتوم دي کوم کې چې تاسو ګوتې والی دي هم د دې نه بیرته ثابتوم چې زموږ د پیغمبر په حق دی او د قرآن په حق دی او تاسو په نه حق. اخره کې هغه دا ووایي چې زموږ لږ کار دی او موږ به نور هم ټول ورکړی وی مناظرې له خدای چې زما نور هم کارونه دي، زه لږ مصروف یم او سړی وتښتي. 9 ګنټې خبرې کول. اوس د دغه ولی الله نه د دغه الله د دې بنده نه تاسو هیڅ څوک نه خبر، خبرې چې څوک دی د کوم ځای و هیڅ پته تاسو ته نشته. او تاسو ښه ډاډه ناست یو هغه ستاسو دغه دین دپاره چې موږ د ټولو دین دی دپاره هغه 9 ګنټې لګیا د یو پادری سره. نو دا خلک حقدار دي د دې چې دوی ته دعاګانې وشي او د دوی د قدر وشي، الله دې ټول اهل علم حفاظت وکړي. ښه پوه شوې په جواب کنه؟ بل سوال یې ورور کړی دی. یو کس دا خبره کوله چې د امام مهدي چې کله راوځي د به 250 کاله عمر وي چې کله ښکاره شي، دا خبره صحیح ده؟ الجواب په حدیثونو کې یو ځای کې دا خبره نه ده راغلی چې د مهدي عمر د امام مهدي عمر د راښکاره کېدو په وخت کې به 250 کاله. ها یو روایت کې داسې راغلی د امام طبراني راوړلی دی پای کې دري چې 40 کاله عمر به وي خو هغه هم سندن کمزوری دی. د هغې په سند کې راوي دی عنبسه ابن ابي صغیره او دا مجهول العين والصفه دی، دا مجهول راوي او مجهول راوي نه قبلي. یو ځای کې هم په صحیح حدیثونو کې نه دي راغلي
چې د امام مهدی درخکار کیدو په وخت کې به دا غو مرسومري د نه دراغلی والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې ما ته ډیر قران نه دی یاد لګیم یادومه نو کله زه یو سورت په دوو رکعتونو کې ویم یا په ټول تهجد کې ویم څلور رکعتو کې شپږو تکرار به صحیح یو که نه؟ الجواب دې کې هېڅ حرج نشته چې یو سړی د شپې لمونځ کوي یا تراویح کوي یا فرض لمونځ کوي او دې په دوو رکعتونو کې یا زیاتو رکعتونو کې یو سورت ووایي، دې کې هېڅ حرج نشته. ځکه چې ګوره الله قرآن کې دا وایي سورې مزمل کې فقرأوا ما تيسر من القرآن، ما نزكي أغا سوي جتاوست دا القرآن ناساني أو دتا أسان دادي بيرو تنيدي أو دتا أسان دقدي مجهزتي. إمام أبو داود يو حديث رولي دا معاذ بن عبد الله الجهني رضي الله عنه كي أغتا دا جهينة قبيلية يو كس دا خبر وركلو وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا سهاري مونسكو فاولاني ركات كي إذا زلزلت الأرض زلزالها هوي فدوهم ركعت كم إذا زلزلت الأرض زلزالها هوي فدوان ركعتونو كي سورة الزلزال ويليت مدينة دا ثابتيكي جلا كارسة دي جايز دي بلكي يو سورة كا يا يو آيات سرده پا يو ركعت كي سو پيري هم دي كسا حرج نشتي. لكا حدیث كي دار ازي امام نسائي امام بن ماجر اوڑا ابو ذر غفاري رضي الله عنه وي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا شبه تاجود كول یو آیت د سحر پوری په مخه وي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. دا خبره چې عیسی علیه السلام به په آخرت کې کوي الله ته، ځکه آیت هغه د سحر پوری بار بار وي. تکرار د آیت دم جایز دی. او هغه مشهور روایت ته په صحیح بخاري کې ابو سعید الخدري رضی الله عنه وایي چې یو سړی واورېدو یا یو سړی واورېدو چې هغه به په مخه د سورې اخلاص سوی په مانځه کې چې سهار شو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له بعضې روایتونو کې راځي چې یو سړی به په هر رکعت کې دا وي چې نور تلاوت به ختم کړو بیا به پسې څه وي سورې اخلاص وي. دا سړی چې سهار راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې د هغه شکایت وکړو وکأن الرجل یتقالها، لکه دې سړی دا کار معمولي ګڼو چې دا څه په سورې اخلاص پورې نښتې دي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیب پا اللہ می دی قسمی انہا لتعدل ثلث القرآن، دا سور اخلاص دا قرآن دری منی سالا. یہ روایت کے لازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوسی کو ویلار شای پسی تپوس تو کہ جدے ولی دا کار کئی ناغو تیوی پا دی کدہ اللہ صفات ذکر شوی دی و دا غصر ملیر محبت تی ذکر دا سورت پا مغا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر و لور کی چا اللہ دا غصر ملیر محبت کی. یہ روایت کی دی سر ازی چی یو سڑی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی دا شپی تاجود کول او دا قیو سورت میں بھی سور اخلاص. او دیسی ارازی لکہ امام ابن حجر روی چی ردنوم چی ردی کس قطع دا ابن النعمان رضی اللہ عنہ دا با بمخ سور اخلاص ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تا سوانوی چی کل دا بمخ کی تذکرہو شو، یعنی دا کار دا آگا صحیح تھی. نو دینا واضح شوا چی یو سورت پا دو دری رکاتو کی ویلیش غور سدا امیشہ عدد تی جڑو لنی بکر ذکر چی تی مسلمانی نور قرآنو میاد کر نور سورتو نمیاد کر او زمان دا لکوز که دغه صحابي سورې اخلاص وي خو د اخلاص په معنی باندې پوه و، هغه وایي زما د الله سره محبت دی، دا نه دی چې ما ته بل نه دی یاد. هر چې زموږ د پښتانه په دې پورې نښتې دي هغوی ته بل یاد نه دی. او زه تاسو نه دا تپوس کوم چې یو سړی ټول عمر په قل هو باندې لمونځ کوي د ده په منځ کې به پوه نه دی؟ دې ګورې په معنی هم نه دی پوه، یو خو په معنی پوه دی. دې په منځ کې به څه خوني؟ ځکه خو وایي مولوي صاحب نن لمونځ وکړ کو دوه منټه او ننی دری منٹا کم کو او ننی زیاد کو ذکر چی دے دقی سر عدد تا قلو اللہ وحد اللہ وصمد و داگی تلاوت ولم سینے ورزا و نی پا مانے پوئی نو دے دا اللہ سر سجر گکے و دے پاگی نسخ ونواری دا وجر زمان دے منزونو ندخون و توچی منگ تا قرآن ندے یاد
ځکه کچرته د شپې مونږ کوي زما امید دی ګومان به تاسو باندې خی ان شاء الله تاسو ټول به شپې تهجد کوي سنه سره کله ته یاد نه د قران نه وای وای چې د مانځه کې خوند راشي او کوشش کوو چې قران یادې لکه عجیبه خبره ده چې یو سړی په کلونو په درسونو کې کینی او بیانونو کې او د دې د قران په یادولو کې څه اضافه نه ده راغلې اقل سورتونه ورته یاد دي پنځه وغه ورته یاد دي او دم زما په تاسو باندې به ګوماني د ګومان په درجه کې خبره ده چې تاسو به کوشش کوئ داسې د ورځې دوه ورځو کې چې موږ یو آیت نیم یاد کړو ځکه چې مسلمان خو دا کوشش وي چې د الله کلام دا دې خپلې سینې ته ورواچي د الله په توفیق سره نو د مانځه به بیا خوند وموالي یو څو سورتونه دي په معنی نه پوه خو مانځه کې بیا خوند وم نه دا یو روز سوال کړی دی چې دلته پاکستان کې د زنانو دپاره په جوماتونو کې ځای نه وي او وایي چې زنانه به جوماتونو ته نه ځي لکه چې دا مذهب کې نشتې هغوی دا وایي یو مولی صاحب دا وایي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه به د زنانه منع کولې د جوماتونو نه او دا خبره صحیح ده او که نه الجواب دا خبره صحیح ده چې احناف علما هغوی کې بعضو دا خبره کړې ده چې عمر بن خطاب رضی الله عنه به منع کوله لکه دیو مشهور یو کتاب دی المبسوط پای کې دای دی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه به بیا د زنانه وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې به زنانه جومات ته تلې د ابوبکر صدیق په دور کې به تلې عمر بن خطاب منع کړې خو دا خبره په یو سند سره نه ده ثابته چې عمر بن خطاب رضی الله عنه زنانه منع کړې د جوماتونو نه بلکې ثابت ته دي و دې ته غوږ کېږده ګوره حدیث کې راځي امام بخاري راوړی دی چې د عمر بن خطاب رضی عبدالله بن عمر وایي د عمر بن خطاب رضی الله عنه ښځه به د سحر منزل او د ماسخوتن منزله جومات ته تله جمعې سره به یې مونځ کو نو هغې ته دا ویلی شو چې لما تخرجین وقد تعلمین ان عمر یکره ذلک ویغار ته ولې د سحر منزله او ماسخوتن منزله ته جومات ته ځې او تا ته پته ده چې عمر رضی الله عنه دا خبره نه خوښوي چې ته وځې نو هغې ورته بیا ما منع کوي ولې نه چې نه یې ده خوښه نو ما منع کوي ولې نه نو خلکو ورته وویي دې ته لاسې دې نه منع کوي ځکه چې پیغمبر ویل لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله دا زنانه دا به نه منع کوي د الله د کورونو نه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی نو عمر ته دې ته لاسې نه منع کوي اوس ګوره که د عمر رضی الله عنه زنانه منع کړې وي نو ټول اول به کومه زنانه منع کوله خپل بی بی او دا په صحیح بخاری کې دا روایت دی امام احمد یو روایت راوړ عبد الله بن عمر نه دام عبد الله بن عمر نه دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په تاسو کې د چانه دغه خزه اجازه توري جمعه ته تلونو نه دی منع کړی او بیا عبد الله بن عمر مخکې قصه وکړه وی د عمر بن خطاب خزه به جمعه ته تلا منزله نو هغه ته ورزوی عمر رضی الله عنه انك لتعلمين ما احب ویته ته په تر چې زما صفه خدا خالتي یو تر تر پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث ده داسې مؤمنان دي ګور سب دمر او ته ویته ته په تر چې زما صفه خدا هغه او ته په الله مې دي قسمي چې سو پر دې منه کړی نیم زنه منه کیږم سو منه کوله خو شي نه ریالته پیغمبر ویلی چې زنه نه بد الله د کور نه نه منه کوم وس عبد الله بن عمر سعودي ته وکړه زره مذهب قصه نه کو زدي او فقيه مذهب مسله نه بیانوم ته استاد زره ته قران او حديث ته مسله بیان عبد الله بن عمر وې درو ته امام احمد را وړل فطعن عمر سحر منځ کې په عمر رضی الله عنه باندې گزارو شو ابو لولو راغلو او یوسف خنجر چړی والو کیسه ته سمالو وره او په هغه منځ کې مخزه ولاړه په هغه منځ کې فطعن عمر وانها لفي المسجد عمر رضی الله عنه
په چړو والے شو په منځ کې او هغه زنانه په جمعات کې وا یعنی اخیری وخت پورې هغه جمعات ته تللی دی. بل خبر په صحیح مسلم کې دا حدیث دی. عبدالله بن عمر چې کړه دا روایت بیان کو نو زوی د هغه بلال هغه څه وی وی موږ خو به منه کو ولې وی یعنی چې نن سبا حالات داسې نه دي. فزبره ابن عمر سخت ورټو بیزته کو بد ردی وته وی زره ته چې پیغمبر ویلی ته زوی منه کو وی د مرګ پورې وسره خبرې ونه کړې یو روایت کې دي سره شي اوس که چېرته عمر بن خطاب خپله ښځه له جومات نه منه کړې دي زوی به دومره سختي کولې عبدالله بن عمر به سختي کولې ځکه چې هلته خو هغه خپل پلار لیدلی چې زنانې د جوماتونو نه منه کړې دي نو بیا به سختي نه کولې. دې خبرې ته مو خیال دی که نه دی؟ نو دا نه دي ثابت چې عمر بن خطاب زنانه منه کړې د جوماتونو. دغه مولیان یو بل روایت پیش کوي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې روایت عائشه رضی الله عنها وی وی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سری دلې ما احدث النساء دا څه چې اوس دې زنانو راویستې دي لمنعهن د جومات نه به منه کړې وي لکه څنګه چې د بني اسرائیلو زنانه د جوماتونو نه منه وي. وی که چېرته دا سری دلې وی وګوره زنانه جومات ته نشي تللی. دې حدیث کې کوم ځای کې چې زنانه جومات ته نشي تللی وی پیغمبر به منه کړې وي خو منه کړې دي نه دي منه کړې. بلې هغې دا ووي که دا زنانه چې څه کوي یعنې خبرې یو څه پورې تړلی شوی دی چې چل شوی دی او هغه چل خو موږ هم دا وایو چې زنانه جومات ته تللی شي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فتوا ده او دا د هغه فتوا ده چې خاوندان به یې نه منه کوي الا چې کله د تلو سره یې فتنه جوړېږي ځکه دې دپاره شرطونه ذکر شوي دي چې زنانه چې جومات ته ځي شرط څه دی چې دا به په پرده کې ځي. پرده ځکه نن سبا دې برقو ته نه وایي زه خو یم اکثر ویم زه یم دی نن سبا برقو دپاره برقی پکار دي چې دا برقی به پټې کړو دا به په پرده کې نو دې به خوشبو نه یې لګولي دا به په لارو کوڅه کې سړو ته نه مخامخ کېږي مخې مخې ته کېږي جومات ته به ځي او بیا به راځي دا به په غلط څه سوچ نه وځي. یا یو زنانه ده لکه یو زنانه مشهوره شوه په دې یو قصه باندې څه کیس راغی څه حدیث راغله خاوند ته هم پته ولګېد خپلوانو ته هم پته ولګېد چې دې جنۍ کردار صحیح نه دی او منه یې کړه کېدی شي کېدی شي ولې منه شوه کردار یې صحیح نه فتنه ده دا خو موږ هم وایو خو چې فتنه به کې نه وي نو بیا د زنانو جومات ته تلل څه دي جایز دي او غوره مونځ یې کوم ځای کې دی کور کې دی او تلی څه دي جایز دي او ته یې منه کولی شي چې عمر رضی الله عنه دي منه کړي ما تا به سمه حکومت ولیده چې زما دا زنانه چې دي جومات ته روانه طریقه یې صحیح نه ده یا دغه شرطونه پکې برابر نه دي بیا منه کولی شم که نشم بیا منه کولی شم یا د زنانه په داسې لار روانه تا ته پته ولګېد چې دا لار کې اوس امن نشتي حادثه را پېښه شوه سې چلو شو خو دا صحیح ده ویلی شي چې مزه ځکه چې دا لار امن نشتي خو نور داسې عامې زنانه منه کول چې مذهب کې نه یې راغلي نو دا خو څه دلیل نشتو قیامت پورې الله دا تپوس نه کوي چې مذهب کې وو که نه وو خیال همدی که نه دی. عجیبه دا ده دا بعض مولیان دومره په زور او شور کړي وایي د وهابیانو په جوماتونو کې دا زنانه او اعتکاف زنانه جومات کې کوي او تراویح په جومات کې دا شور او شغرب به راغستی او دا چغې به وایي حالانکه هغه ثابت دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه د صحابه کرامو نه د سلفو نه او دې مارکیټونو کې چې دا بد حال جوړ دی بس غیرت کوم ذکر آیت کې چې کله زنانه جومات ته راغلې موږ پښتانې یو نو ته دلته ولې نه چې موږ پښتانې یو دی ته خو دې خپلو پښتونخوا دې بازار ته ګور چې وګوره کنه ستا غیرت صیب تاته اله رامخې ته شي او پښتو چې کله یو زنانه د الله کور ته روانه د عبادت دپاره یا د درس اورېدو دپاره تاته اله غیرت رایت شو مارکیټونو کې ګرځي بورقې نشتي پړونه یې داسې اچولی دی چې هغې ماسې یو بانه جوړه کړې ده هلکان نمبرې غزاري خپلې او جنکۍ خپلې نمبرې غزاري او دا بد حل په بازارونو کې جوړي ولې نه
دا زنانه چی دکان ته دن نشی بهر مخ پټی دکاندار خیر دی که مخ ته ګوري هغه ولی د لاسونو سیز هم ګوري چې دې کې بنګړي راځي که نه راځي د خپې سیز ول هم ګوري بلکې بعض درزیان ولی د جامو ناپومه وي دلته پښتو مختو نشتي دلته اوس غیرت نشتي خو که دوی وایي چې دا زنانه ځي منزله جومات ها من خو پښتانه یو که نه دا پښتو د وجیب کې کېده اخو عبادت له روانه ده اخو الله ته نږدې کېدو دپاره روانه اولې په دې جومات کې دا ښځې او سړي یو ځای ناسي شي و دلته را زنانه جوماتونو ته راځي که نه راځي تاسو نارینه ته خبرېږئ چې زنانه راغلي دي خپله یو لاړه ده ووتې لاړې راغلې په حقدار باندې مانځه کې هم شریکې شوې د یو عالم بیان دی هغه یې هم واورېدو عبادت یې هم وکړو لاړې نو دا زمونږ د عباس جاهلان غیرت هسې ناروا ځایونو کې رایه دي عباس علماو پکې دا فرق کړی دی وایي مشره زنانه جومات ته تلی شي پیغله نه شي تلی خو په دې فرق باندې ما انزل الله بیا من سلطان الله په دې هېڅ دلیل نه یې رالېږلی زنانه جومات ته تلی شي چې دغه شرطونو خیال وساتلی شي اخرنی سوال به دا والو دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی اوده کېږي پړ مخې یعنی په خېټه باندې دا جهیز دی او که نه ګوره دې باره کې ډېر زیات حدیثونه راغلي دي او مشهور حدیث پکې هغه د یعیش بن طهفه الغفاري دی چې هغه د خپل پلار نه روایت بیانوي د طهفه الغفاري نه هغه وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره میلمه شوی وم او بیا هلته زه اوده شوی وم د شپې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی دا میلمانه کتو چې میلمانه په څه حال کې دي څه ناشنا میلمستیا به او د درنو خلکو دا میلمستیا وي امام ابو داود دا حدیث راوړی یعنی د شپې اوده دی راپاسي اوس ګوري چې میلمانه په څه حال کې دي خوب ولا ورځي نه ورځي څه ته ضرورت شتي نشتي وایي چې راغی نو زه پړ مخې پروت وم علی بطنی نو زه یې په دې خپه دسې ووایم وایي دسې مه سملا دا سملاسته د الله نه دي خوښ دا حدیث امام ابو داود امام ترمذی امام احمد راوړی خو دی په سند کې څه نه څه کلام شتي په سند یې لږه دوړه شتي او بعض علما ورته حسن وایي نو اقل درجه که موږ ووایو هغه دا چې په پړ مخې سملاسته او په خېټه باندې دا مکروه دي نه دي په کار بعض علما دا روایت صحیح کوي نو د دې نه ځان ساتل په کار دي یو خو دا بله ده ولې مکروه دي ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه طریقه وه او کومه چې خولې وه د دغې خلاف دي پیغمبر کومه طریقه خولې ده په خۍ ډډه سمله حدیث ته صحیح بخاري صحیح مسلم او سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسی سنه خۍ ګوري هر څه کې حکمت دی دا اوس ډاکتران هم بیانوي عجیبه دا ده دا بس بې دینه ډاکترانو خبره به ډېره خوږه لګي خو چې الله او د الله د رسول خبره راشي لکه اوس ګوره پیغمبر دا ویلي دي او دغې نه مخکې الله ویلي چې ته نشه مه کوه نشه څه ده حرامه دي ډېرې کوي هم دقه کس ته ووایه دا نشه چې کوي ډاکټر لی بوځه ډاکټر ورته ووایي ته به وریجې نه خورې هغه حلال شی دی پرېږدي ځکه چې یو ډاکټر څه ویلي دي ولې وریجې حرام وي ولې پرېږدي وجود باندې دومره مهم دی خو دا کم عقل په دې نه دی پوه چې وجود یې تباه برباد کړو دا وجود چې آخرت کې جهنم ته ځي هغې دپاره به سکي اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خۍ ډډه سمله هسې نه دي ویلي اوس ډاکترانو هم دا کیسې شروع کړې ولې ته چې کله په خۍ ډډه سملې نو زړه کوم طرف ته دی ګس طرف ته نو زړه ستا بره راغی نو دا صحیح درځېږي معده کوم طرف ته ده خۍ ته ده که ګس ته چا ویلي چې منځ کې ده ګس طرف ته منځ کې خو نه ده معده ها لارې منځ کې د بیا ګس ته تاو شوې ده لږه ته چې په خۍ ډډه سملاستې معده کوم طرف ته راغله بره که کته راغله اوس ډوډۍ هغه د ازمېدو چې کوم سیسټم دی هغه برابر روان دی که نه دی په صحیح روان دی زور بي نه دی راغلی وایي چې ته کله ګس ډډه باندې سملاستې نو یو خو زړه دې را تنګ کو
ځکه چې د کم اندامونه دی باغی باندې زور راغی دنه میده دی دبا وکړه او اسې په کوم کېدی شي تا ذهني پرېښودې ځکه چې اکثرو طریقه داری چې اوده کېږي زموږ د پښتنو دغه ټیم کې دوی خمال وایي او بیا بدقې شان سملاستی خو طبعی دی وکړه دا خېټه باندې سملاسته د دیم ډاکترانو ډېر نقصانات بیان کړي ځکه امام ابن القیم رحمه الله وایي وایي د ټولو نه فایده من خو به هغه دی چې په ښې ډډی وکړي او بد خوب هغه دی چې ته نیغ ملاسې دا ګورې هم صحیح خوب نه دی ها اگر که حرام نه دی خو بدن دپاره ګورې دا هم صحیح نه دی داسې په ملا پروت دی بالکل سیده الا دا یو سړی ځان دمکۍ کله نه کله سیده سم هیڅ خبره نه ده او وایي د دې نه بدترین خوب دا دی چې سړی په خېټه سملي ځکه ای ډېر نقصانات ذکر شوي دي او زه به ته یو څو ذکر کړم لکه دا ډاکترانو هم دا خبرې کړي دي سره په دې ګردو کې ګیټۍ پیدا کېږي او په دې ګردو باندې بوج راځي دا میده زور لې کېږي کوم چې د دې خېټې عضلات دي مسلز دي هغه ورسره کمزوري کېږي بلکې د ملا دردونه پیدا کېږي ولې کله چې سړی په خېټه باندې سملي نو دا خېټه یا دننه ده یا څه ده بهر ده اکثر سي اکثر بهري نو چې دغه خېټه ستا بهر ده ستا د ملا د هډوکي اوس نیغ دی کته بره شوې دی که نه د هغې د لاسه به ستا په ملا کې دردونه ولګي نو د دې نه ځان ساتل پکار دي الله یو سړی بیمار دی خو جدا خبره کوي سړی به خېټه باندې دړلې تکلیف ته چې څو پورې په خېټه نه پروت نو هغه تکلیف نه کوي یا جدا خبره ده خو د هغې نه بغیر داسې سملاسته ندی پکار والله اعلم ان شاء الله دا باقی سوالات او جوابات په روان نشیس کی وکو الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کی په قران او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.